اسرائیل په غزا کې د کډوالو په یو بل کیمپ بمباری کړی په داسې حال چې د حماس د بلقینه د اسرائیلي وګړي د خوشی کولو په بدل کې د ډزبندۍ په تړون خبرې اترې روانې دي. په دوی کې یو اسرائیلي وګړی د نهې په ورځ د حماس نه آزاد کړل شوی دی. کور ته په خیر راغلی فرحان القادی. زه اسرائیلي عسکرو ته په کامیابو عملیاتو مبارکي ورکوم. موږ خپل پوره وس کوو چې ټول تختول شوي اسرائیلیان کور ته راولو. دغه یو داسې پیغام دی چې مرستیالی صدرې کاملا هیرس پرې هم هغه وخت یو ځل بیا رڼا واچوله چې هغې د خپل ګوند لخوا تېر هفته د صدارت لپاره خپله ټاکنه په رسمي ډول قبوله کړه. صدر بایدن او زه په داسې انداز د دې جنگ په ختمولو کار کوو چې اسرائیل پکې خوندي شي، تختول شوي اسرائیلیان خوشي کړل شي، په غذا کې روان تکلیفونه ختم شي او فلسطینی وګړو ته د امنیت، آزادۍ او خپلواکۍ حق په پوره درناوي سره ورکړل شي. د مرستیالی صدرې د څوکۍ نه وړاندې د کاملا هیرس کومه د خارجه پالیسۍ تجربه نشته. فلیپ ګورډن د هغې د ملي امنیت سلاحکار دی چا چې د پخواني صدرانو بل کلنټن او صدر اوباما ترڅنګ د موجوده صدر جو بایدن سره هم کار کړی. د دینه د پخوانیو ډیموکراتیک انتظامیو د پالیسیو د تسلسل اندازه کېدای شي چې پکې د اسرائیل پوځي کومک هم شامل دی. دا خبره د هغې د ملي امنیت سلاحکار هم تاییدوي. مرستیالی صدرې او صدر د اسرائیل سره د پوځي مرستو ملاتړ کړی، داسې نه چې ګنې مونږ د اسرائیل سره کوم تړون لرو، د هغې سره د سمو مرستو ملاتړ یې کړی، بلکې روان کال یې د اسرائیل د امنیتي ضرورتونو زیاتېدو سره دغه مرستې نورې زیاتې کړي. عربي امریکایي مسلمانانو او د ډیموکراتیک ګوند د مترقي ډلو د امریکې لخوا اسرائیل ته د وسلو د ورکولو د ودرولو غوښتنو باوجود بایدن انتظامیه د اسرائیل سره پوځي مرستې جاري ساتلې دي. په عین حال کې میرمن هیرس د صدر بایدن په نسبت د فلسطینی وګړو سره زیاته خواخوږي ښودلې ده. موږ د هغې د خبرونه ډېر څه نشو زده کولی، ځکه چې دا وخت هغه څه چې وایي دا د انتخاباتو د ګټلو او د خپل ګوند د یووالي دپاره یې وایي. په داسې حال کې چې ډیموکراتیک ګوند په دوه برخو کې ویشل شوی، یوه ډله د اسرائیل سره خواخوږي لري او بله د فلسطین سره، او هغه غواړي چې دغه دواړې ډلې را یو ځای کړي. د بایدن په شان نه څوک چې ځان ته زایونیست وایي. میرمن هیرس د جمایکا او هندوستان د کډوالو د لور په حیث د جنوبي نړۍ په نظریو خپویا ده. هغه په دې ښه پوهه ده چې نوره نړۍ د منځني ختیځ د نوي آبادکاریو او خورېدونکو طاقت په اړه څه احساسوي، او زه هیله لرم که چیرې هغه صدر رسوه نو د خپلو دغه تجربو نه به کار واخلي، ځکه چې دا یو حقیقت دی چې د امریکا خارجه پالیسي د یو داسې چیلنج سره مخ ده چې اړتیاوې یې له تیرو دریو لسیزو نه بدلې دي. که هغې د نومبر په میاشت کې انتخابات وګټل نو هغې ته به د تیرو حکومتونو راهسې زنګیدونکې د منځني ختیځ کشاله هم په میراث کې ورشي. هغې له به خپله نوې تګلاره جوړول وي چې پکې د ټولو ډلو ګټې په پام کې ونیول شي. د وایس آف امریکا پیټسي ودا کسواره دپاره بختور شاه، وایس آف امریکا ډیوه، واشنگټن ډی سی.